حضرت کعب بن عجرة رضی الله عنه فرمای چې رسول الله مبارک یو ځل خطبه تراغه او د منبر په اوله پړوي باندې چې کوم د خپل مبارک کې خودله او ویل امين بیا په ځمه باندې خپل کې خودله بیا ویل امين په دریم پړوي چې کله خپل کې خودله بیا ویل امين صحابه ته پوښتنه کو اے دا الله رسول تاسو خلن یو واجب عمل وکړو چې کله تاسو منبر ته خطلې نو تاسو چې کله په اول قدم کې خاصو تاسو ول چې امين بیا چې کله په ځای باندې تاسو کې خو د خپل بیا ول امين چې کله په درې په منبر په درې په اول خپل کې خبره به تاسو ول چې امين پیغمبر علی صلوات و سلام ته فرمایل چې په دغه وخت کې جبرائیل امین ما تراغه او ما ته ویل چې حالات د شي هغه کس چې د رمضان المبارک دا بهترینه میاشت راشي او هغه ته مغفرت ونشي نو ما ویل چې امين و چې کله ما په دې په وای باندې خپل کې خودلا نو بیا ویل چې حالات د شي هغه کس چې په یو مجلس کې ستاسو ذکر وشي او هغه پتا باندې درود ولوي و ما ویل چې امين و چې کله ما په درې په وای باندې به خپل کې خودلا نو بیا دا دعا وکړه چې حالات د شي هغه کس چې دا هغه مور او فلار یا یو د ځوان نه بډاوالي حالت تر رسیدلې وي او د هغه نه دومره دعا وانخلي چې د مغفرت قابل وګرځي نو ما ویل چې امين عزتمن ورونو تاسو سوچ وکړئ چې جبرائیل امین چې د فرشتو مشر فرشتہ هغه چې کوم د بد دعا کوي او د دوانو جهانو سردار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په هغه باندې امين وای نو آیا داسې بد دعا به قبليږي عزتمن ورونو د رمضان المبارک میاشت خو بهترینه میاشت ده ځکه په دې میاشت کې د الله جل شانه انوارات برکات د باران په شان په تیزی راوريږي لیکن چې په یو انسان باندې داسې بهترینه میاشت هم تیر شي او هغه بیا هم په دې کې عبادت ونکړي نو آیا دا خپل میاشت نشته بیا محترم چې انسان ته بخنه وشي نو بیا موږ لفکار چې په دې میاشت کې خاص د الله جل شانه عبادت ته متوجي شو ذکر اذکار ته متوجي شو او دغه شان د قران مجید تلاوت ته متوجي شو ځکه محترم دا ډیره د برکتونو د مغفرت میاشت ده